د افغانستان په خوانی ولسمشر اشرف غنی د ایران ولسمشر په مړینې خواشیني وښوده. سلام ستړي مشی پام وکړئ د ایران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د افغانستان په خوانی ولسمشر محمد اشرف غنی د ایران ولسمشر په مړینې خواشیني وښوده. د افغانستان پخوانی ولسمشر ډاکټر محمد اشرف غنی په خپل یو پیغام کې لیکلي د ایران د اسلامي جمهوریت د جمهور رئیس ابراهیم رئیسی، د بهرنیو چارو د وزیر امیر عبدالحیان او یو شمیر نورو سیاسي او مذهبي شخصیتونو د شهادت په مناسبت په یوه هوایي پیښه کې د خپل دوست او ګاونډي هیواد ایران د اسلامي جمهوریت د جمهور رئیس د شهادت په مناسبت د خپل ژورې خواخوږۍ او ډاډ ګیرنې مراتب د ایران خلکو او د شهیدانو کورنیو ته وړاندې کوم. ښاغلی غنی په خپل پیغام کې ویلي، زما د ولسمشرۍ په دوره کې ایران د افغانستان په بهرني سیاست کې تر ټولو نږدې اړیکې وګرځېدې او دواړو هیوادونو په خپلو شریکو ګټو باندې په ټینګار سره د لنډمهاله او اوږدمهاله اړیکو د چوکاټ بنسټ کېښود. ښاغلی غنی په خپل خبر شوي پیغام کې زیاتوي چې په هغه کتنه کې چې ما له ښاغلي رئیسي سره د ایران د نوي ولسمشر په توګه د لوړو په مراسمو کې درلوده، ما هغه یو وطنپال د ایران د ګټو ساتونکی او په عین حال کې د سیمې او نړۍ له سولې او ثبات سره په لیوالتیا ولیده. نو زه هیله لرم چې دا پالیسي به دوام ومومي او د هغه نشتوالی به زموږ د ګاونډیو او پراخې سیمې په وضعیت ناوړه اغیزه ونه لري. د یادولو ده چې د ایران د ولسمشر او د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر په شمول یو شمیر لوړپوړي چارواکي تېره شپه د چورولکې غورځېدو له امله ووژل شول. ایران د ولسمشر په ګډون د دغو لوړپوړو چارواکو مړینه د ایران لپاره یوه لویه ضایعه بللې او په دغه هیواد کې 15 ورځې ملي ماتم اعلان کړ.